سلام او وخت په خیر ګران او خوږو زده کوونکو سلمشي تاسو ته خر اغلاس هم په دې هیله چې تاسو هم روغ جوړ او صحتمن اوسئ ګران او خوږو زده کوونکو لکه د تیر په سیر یو ځل بیا زو شازیه سیره تاسو په درانه چوپړ کې نو له تاسو هم هیله کوم چې خپل کتابونه راواخلئ ټولنیز لوستونه سلورم ټولګي چې په ګډه سره خپل نوی لوست پیل کړو سمه ده مخکې له دې نه چې خپل نوی لوست پیل کړو تیر لوست زموږ کوم لوستو آفرین تیلواز زمون دولتی اداری وی کچیری په تیلواز باندې پوښی وینو سیګی او کولای شئ تاسو تیر ویدو یا مخکینی ویدو وګورئ او کچیری په تیلواز کې یا هم په نیو لوست کې پوښتنه یا هم سوال لري نو کولای شئ موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ راځي چې نوی لوست په ګډه سره پیل کړو تاسو وګورئ درویشتم لوست ترافیکی مقررات دلته هم تاسو ته یو پوښتنه درکړ شوې ده تاسو هم ورته ځیر شئ پوښتنه څه فکر کوئ چې په ښار کې د خلکو او وسایطو د تاک راتک لپاره څه شي ته اړتیا ده په ښار کې او په لارو کې یا هم په سړکونو باندې همدارنګې پولي لارې همدارنګې پیاده روي لارو څه شي ته اړتیا ده ترافیکي اشارې یا هم ترافیکي مقررات ته اړتیا ده ترافیکی اشاره موږ تاسو ته څه ګټې لري موږ تاسو ته په ورځني ژوند کې هغه تګ راتګ چې کوو په سړکونو باندې او په پیاده روي لارو باندې نو موږ له حادثو یا هم له پیښو څخه ژغوري موږ باید ترافیکی مقررات په ځان باندې تطبیق کړو او ترافیکی مقررات یا هم ترافیکی اشاره باید مراعات شي سمه ده نو خپل کتابونه وګورئ لومړی انزور په لومړی انزور کې تاسو ګورئ په لومړی انزور کې ترافیکی مقررات یا هم ترافیکی اشارې شتون لري سمه ده دا هم سری اشارې دي چې سری اشارې د څه معنا ورکوي د وسایطو یا هم هغه ترانسپورتونو چې شی ده درېدل دي یا هم دا اشاره د خطر علامه ده یعنی چې موټر یا هم سایکل همدارنګه موټر سایکلونه باید توقف وکړي او حرکت ونه کړي ځکه چې د خطر لامل ونه ګرځي او دلته د خطر اشاره لګول شوې ده باید په دې اشاره لګیدو سره هغه موټرونه او بایسکل همدارنګه موټر سایکلونه باید چه وکړي توقف وکړي په دوهم انزور کې وګورئ په دوهم انزور کې څه ده ترافیک کاکا ده چې تاسو ته د سټاپ یا هم د توقف یا هم د اودریدو اشاره نیولې ده سمه ده کله چې دا اشاره تاسو ګورئ نو موټر باید څه وکړي توقف وکړي ودرېږي سمه ده تر څو چې له پیښو یا هم له حادثو څخه وژغورل شي او پیښو سره مخامخ نه شي موږ باید څه وکړو ترافیکي مقررات یا هم ترافیکي اشارې مراعات کړو متن ته ځیر شئ په ښار کې د ترانسپورتي وسایطو او لارو یا هم د لارویو د تاک او راتګ د تنظیم لپاره ترافیکي قواعد او مقررات شته د ترافیکي مقرراتو رعایت کول د تاګ او راتګ د اسانتیاو د ترافیکي پیښو او ګڼې ګڼې د مخنیوي لامل ګرځي نو موږ کله چې ترافیکي مقررات مراعات کړو دا به د څه لامل کیږي د پیښو د مخنیوي لامل ګرځي بل مخ ته ځیر شئ بل مخ کې هم له واټنونو څخه د تیرېدو په وخت کې باید ترافیکي نښو اشارو او د ترافیکي یا هم د ترافیک پولیس لارښوونو چې شی وکړو لارښوونو ته باید پاملرنه او د هغه مراعات شي یا د هغوی قانون چې شي مراعات وشي په واټنونو کې ترافیکي څراغونه شته چې درې رنګه لري شین څراغ د حرکت او له واټن څخه د تیرېدو دا چې ده د تیرېدو معنا ورکوي کله چې شین څراغونه ګورئ دا هم د موټرونو او د نورو وسایطو د تیرېدو چې شی دی یو نښه یا هم علامه ده چې باید هغه وسایط یا هم هغه موټرونه باید تیر شي له سړک څخه شنه علامه په همدې معنا ده ورپسې هم
ژیر څراغ د حرکت لپاره د چمتووالی. کله چې ژیر څراغ ګورئ په سړک باندې، دا هم د ترافیکی یو نښه یا هم یوه اشاره ده. نو باید چه وکړئ؟ موټرونه او بایسکلونه همدارنګې نور وسایل باید د حرکت لپاره چمتووالی ولري یا هم چمتو شي. او سور څراغ د درېدو اشاره ده. کله چې سور څراغ لګول کیږي باید چه وشي؟ موټرې باید ودرېږي. موږ باید د پولی د تک او راتک په مهال له پیاده لارو څخه چه وکړو؟ استفاده وکړو تر څو د ترافیکي پیښو څخه وژغورل شو. فعالیت تاسو ته فعالیت درکول شوی دی، تاسو هم ورته ځیر شئ. یو زده کوونکی دی د ښوونکي په مرسته په ټولګي کې د ترافیکي څراغونو په پام کې نیولو سره له وړ څخه تیریدل عملي کړئ. دا کار باید تاسې د خپلې کورنۍ تر مخ عملي کړئ. سمه ده؟ نو راځو ځوابونو ته ځواب ورکړئ. له تاسو څخه درې پوښتنې شوي، تاسې باید همدا پوښتنې په همدې لوست کې پیدا کړئ او ځوابونه یې ولیکئ. اوله پوښتنه: د دې لپاره چې ترافیکي پیښه منځته رانه شي څه باید وکړو؟ دوهمه پوښتنه: شین څراغ د څه شي نښه ده؟ دریمه پوښتنه: ترافیکي څراغونه کوم رنګونه لري؟ دا درې پوښتنې دي ګرانو زده کوونکو، تاسو هرومرو ځواب یې کړئ. کورنۍ دنده: د ترافیکي اشارو زیړ، سور او شین رنګ د څه شي نښې دي په خپلو کتابچو کې ولیکئ. ګرانو خوږو شاګردانو، دا هم ستاسو کورنۍ دنده، او کورنۍ دنده مو کولی شئ د خپلې کورنۍ په نظر سره اجرا کړئ یا هم حل کړئ، او کولی شئ ماته په لاندینی ایمیل کې راواستوئ. نو هیله کوم زمونږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو تاسو وکولی شئ نورې ویډیوګانې په اسانه ډول سره ترلاسه کړئ. زمونږ د نن ورځې لوست همدومره و، همدې ځای ته پای ته رسیږي. تر بیا چې ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بخښونکي الله تعالی سپارم. ښه وخت او ښې چارې.